السلام علیکم ډیر مده پس بیا د یو ویډیو په سیټ باندې روان یو ویډیو جوړو خو زبردست او فنی ویډیو نن چې کوم درو موږ سره یو نوی ملمم راغلی دی شریعه کې شریعه راه مخ کې څنګه پنګ دی غواړی څوک دې وویني سڑے راغلے دے رورا زمنگ علاقے تپیش ویڈیو جوڑول سڑے وہ یار وی داس وی دیکھے ٹکی میں سے آواز نہ کی ما یار یو درن خیرات دل تے کہ اور اڑے چھو بھی دا وتو یا بزو ویڈیو بجوڑو نو الگ سنگا مرگری میرا تو ویڈیو دا مخ پ میسی سلیکٹ صفائش کنے ودا ننگی ب میسی سلسلے شمی گولڈن پرل روڈم هو ته وی روره دا جوخ تو خیرات وها دا چې کوم ننګي سورکې د سی یو شیم نه سورکې روره کنا بل شی دی زما په خیرات نو کی تجربه شې دا په دی وګړې سره چولې دا راته وایا کوم دا واسکټ ته کنه دا یو وی وای چې وګړې ما کې پارت نو ما د ګرمې نه مو دي دا نیم ګرم بړې نو مو چولې نو پرې خونه کې دا خو ته خو مړ نه ته عجیب لو بګې کنه جمی کی سیټرې میټرې خلک په بکې پټې کې تیزان دا نه واځي دې دا نه چې مزه ما ز سورې کې ګم روره زما یخنی کې چیسنگا پاگیکشی Nope.
نو مرګرو فاینلی چې کوم دی نو ویډیو ختم نه ده نیمه اوس نیمه او دا کو ګوره کنه سړی دا چرچا کې نه کا خوراکي مراکي هم ګوز د غری پراتی او سلامونه مرګرو تا څو وای چې دا ویډیو جوړو دا څنګه کار دی کنه خوب دی نه روکی دا خورا ځان کی تم شخص دا هغه ځان کی خو بیا هم دا دا خلک وی وی یره وی ویډیو هم جوړ لګلې پلان کې سیم پکې دا څه ریکارډینګ ریم پکې دا څه کورورا او دا پته نه دي دا څه نه خواري ده پرې ګرمې کې او پرې مورونو مالا نومج پخ پر ځان نه پره کا کنه لیګه باندې خوړه کنه دا وګوره مرګرو سړی پروت دې زه تمرا پاس چې دا ویډیو نیمه پاتر چې دا ختم کو موسم هم ډیر کولی زبردست دی او دا دا چې دې دماغ خاص پیان دی دا نه دالم بچی دا چې پراتی دی الګه پاتې ویډیو پاتې دا هغه دا به پراتی اوسو ګم یار یو یو پاسو ما دیغه میرا پاس او نو دې دوباره او کې ناست یار وینو شو یار او زه ما غیر شربت کی ودا یو پیټ ډلې نو یم بوګی یختیم بوګی اسټیګنیم بوګی کی وای ما خارډیک سوړی روړه بس ما خارډیک شو او کنه دته کو بزیرو قبضه اوس کله غیر نه بیلړ نی وله لکه رو قبضه د ماره چا چا هغه پکې یاد نه دې یو غنیا دې ما دته بوته دی دلته کی زماده مرګر چې کم دی دایا وې دایو نه دی دا دې قصری ته وی ویل کې ایتا خپل خدا خپل کې کړه دا کوم پردو کې ها ما وته پردو کې وکړ هوس مې خپل شو وا یي پردو کې وکړ دا هوچ نکاح مې وکړ نه خپل مې شو نو دا څه کار دې مرګرو دې سړی ته مينې ته نو کې پرې کمنټ کې وې ورور را پاس دې دا ویډیو لګه پاتل چې دا ختمه کو ورا موسم مو تخق کړ چارا کې شو او دا ویډیو ختم نوم دې پکې سړی ویډیو کې ملک ملک حساب کتاب اور اسی دے پا خبر او دا دا کم دینو دا پکی دا ملک حساب کتاب نوکر دی چپیز نوکر دی او دا دمگا کیمرامین دی او زا پکی دا سی اولو کی خونتے کی دو پوکی ہے دا پکی غلو رازګار دی ویډیو پر راځي او تاسو ویډیو ته انتظار وکي اوس موږ ورجو دا لکه غوته ویډیو پاتې دا دی کلیپونه هم تاسو سره شریک کړو راځي چې ورجو پی